پیغمبر علیہ السلام روضے تا مخامخ راشی درود و سلام پیش کئی دا هر بنده زړه غواړي چې د روضې مبارکې د جالۍ سره ډېر نږدې ودرېږم او ډېر سات ودرېږم او رش ډېر وي نو هلته سرکاري عمله به درته اشاره کوي چې ته ځه تا پسې نور راځي نو که څوک ډېر ودرېدل غواړي نو طریقه دا ده چې جالۍ مبارکې سره نږدې نه لږ لرې ودرېږه نو ډېر سات ولاړ یا څوک دې چیړي نه د کراچۍ مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه روضې مبارکې سره سلام پیش کولو دپاره ودرېده نو لږ لرې ودرېده وایي دې زړه کې مې رالل چې محمد شفیع ته خو ډېر شقي القلب سخت زړه والی خلک زور کوي جالۍ مبارکې ته نږدې کېږي او ته لرې ولاړې ته خو ډېر شقي وی دا زړه کې رالل وی د روضې مبارکې نه دې زړه ته مې آواز راغی چې محمد شفیع دې خلکو ته ووایه کم خلک چې زما د سنتو اتباع کوي که زرګونه میله لرې دی ما ته نږدې دی او کم خلک چې زما د سنتو اتباع نه کوي نو که دې جالۍ کې دننه راشي ما نه لرې دی نو معلومیږي چې پیغمبر علیه السلام ته د نزدېکت دپاره د سنت اتباع لازمي ده نو هر امتي له پکار دي چې کوم سنت طریقې چاته معلومې دي په هغې دې عمل کوي کومې چې لا معلومې نه دي هغه دې د عالمانو نه زده کړي او عمل دې وکړي دی به پیغمبر علیه السلام ته نږدې شي الله ته به هم نږدې شي د محبت دعوه کې به رښتیني شي نو دا دینی مدرسې بنین دی او که بنات دي په دې کې دا استادان دوی ته الله خپل عشق او محبت هم ورکړی دی او دوی ته الله د دین علم هم ورکړی دی نو دا استادان د الله عشق او محبت او د دین علم د خپل شاګردانو ته ور منتقل کی بیا دا شاګردان مخکې د قوم خدمت کوي نو دینی مدرسې په دې کې استادان طالبان دا د الله یو ډېر لوی نعمت دی د عامو مسلمانانو دپاره او عامو مسلمانانو ته حکم دا دی چې د دې نعمت شکر ادا کا قدر یې وکړه ته به هم قدرمن عزتمن او دا نعمت به الله نورم زیات کړي نو ځای په ځای د دین رڼا به وي رسمونه رواجونه د معاشرې نه به ختم شي او د دین کارونه به کېږي نو هر قدم به دې داسې چې په یو قدم تر عرشه پورې رسي بیا د دا یو قدم د عرش لپاره کافي دی یو په نفس باندې قدم کېده او دویم قدم دې په عرش باندې کېده نو دینی مدرسې او د دې استادان شاگردان دا نعمت دی او دا استادان شاگردان اولیاء الله دا د الله دوستان دي الله خپل دوستان جنت ته بوځي دوزخ ته نه عوام پاتې شو دی به چېرته ځي نو الحمدلله زموږ عوام د خپلو طالبانو سره د خپلو عالمانو سره مینه محبت کوي او پیغمبر علیه السلام فرمایي المرء مع من احبا سړی به هغه چا سره چې چا سره محبت وي لکه عالمان طالبان د علم د برکته الله جنت ته بوځي عوام د دې د محبت د وجې یو شانتي ورسره الله جنت ته بوځي څنګه دلته په مینه محبت یو ځای دغسې به الله جنت الفردوس کې یو ځای کا او ستاسو دیني خدمات جذبات الله